غزل پیر محمد کاروان. اوس به زه د شپې پر خطرناکو لارو نه درومم، اوس به زه د ورځې په کاواکو لارو نه درومم. ولې؟ اوس خو مور ستا د دعاګانو زغرې نه لرم، اوس خو زه شکست یم د بري سندرې نه لرم. اوس خو هغه ستا زړه جوړونکې مسکا نه وینم، ړنګ یمه زه ړنګ یمه په سترګو چې تا نه وینم. ته لاړې او غم دې په خدای ډېره بربادي وکړه، ته راشه په زړګي کې مې له سره ابادي وکړه. تورې توتکۍ راشي خو ستا خبرې نه راوړي، ژاړې راته سپینې د خندا خبرې نه راوړي. چا ویل چې زړه مې په پنجو کې د عقاب کېږده، اوس نو تور پټکي کې مې د صبر سور ګلاب کېږده. ته خو په آرامه یې خو زه ډېر ډېر نارامه یم، وا مې خله پرېوتی لکه تور ببړی له بامه یم. صبر د پاک رب راته وغواړه چې صبر د پاک رب راته وغواړه چې ژوند وکړم، بیا د خپل زړګي د مات کودي سره پیوند وکړم. ګوندې وي چې تا هم په وږمو کې را ژوندی کړمه، یا لکه بلبل دې په نغمو کې را ژوندی کړمه. صبر کوه صبر کوه ستا د قبر سترګې به رالویې شي، زه به یې قلم کړمه نغمې به ترې راتویې شي. بیا به زه ماشوم شم په زانګو کې به جوټې وهم، ستا د الله هو په زانګو کې به جوټې وهم. ته به راته ټولې د رڼا خبرې بیا وکړې، زما په یتیم سر به لکه سیوری د هما وکړې. ستا د دعاګانو پر زنګون به مې سر ایښی وي، تیغ به مې د صبر د بېلتون پر ځیګر ایښی وي. زه به ستا د خیال او د رویا تر څنګه ناست یمه، داسې به خوشحال یم لکه ستا تر څنګه ناست یمه. بیا به زه له سره له ژوندون سره ځواني وکړم. بیا به د ګلابو د نرګسو باغواني وکړم.